دا روس وال کړي دي چې آیا د زکات مال نه یو بیمار له دوایانی اغستی شي او غلی په اپریشن کولی شي وکنه؟ الجواب دا زکات چې الله لازم کړي دي د طاقت په خاوندانو باندې چې هغوی وس او طاقت دي، د هغې ډېرې فایدې دي. یو فایده هغه الله ذکر کړې ده چې د یو فقیر او د یو مسکین حاجت پرې پوره شي، انما الصدقات للفقراء والمساکین. هغه بیمار چې د هغه سره دومره مال نشته چې هغه بې خپل علاج وکړي، دا خو واضح چې دا فقیر او غریب دی. نو دویمه دا غریب دا چې کوم بیمار دی، دی په دې ټیم کې معلوم نشي ګټلی چې بیا پرې د علاج وکړي، ځکه چې هلته پخپله بیمار دی او د مخکې نه ورسره دومره څه نشته چې دی پرې علاج وکړي. نو اوس که ورته ته دا وې چې صحیح ده تا سره خو څه نشته، خو منډه ووه ځان لی پیدا که کنه، نو هلته هغه بیمار دی، هغه د منډې والو لیق هم نه دی چې هغه منډه ووه. نو دی دغه غریبانانو کې راځي چې دوی له ته زکات ورکولی شي. ښه، خو دلته بله مسله ده. اصل دا دی چې ته به دا زکات چاله ورکې؟ هسپتال له غریب له. دا زکات به ته وړي د فقیر او مسکین له به یې ورکې، بیا چې د هغه څنګ خوښه د هغه کولی شي. صحیح ده که نه ده؟ خو دلته دا رور سوال کوي، وایي چې زه پرې د هغه اپریشن کوم، زه پرې ور دوایانې الم. حالانکه شریعت دا وایي چې ته دا زکات راواله، غریب له به یې ورکې پخپله یا د چا په واسطه چې هغه ته ورسي، بیا د ده مرضي ده چې دی هر څه کوي کولی شي. دا اصل دی. خو دوه حالات د دې نه استثنایي کیدای شي. یو ده ته اسپتال ته ورلې، دا بیمار داخل شوی دی په اسپتال کې، یا علاج کیږي یا لا شوی نه دی، خو دی پروت دی هلته، د پیسو د لاسه خبره پاتې ده. او تهلته ته پوس کوې چې په ده باندې څو پیسې لګي، او دا ټولې پیسې ته په یو ځای هلته ورکړي، لکه دا چې تا دې غریب له ورکړي چې دا د دې غریب پیسې شوي زما د طرف نه د دې علاج شروع شو. یا داسې وکړي لکه اوس دا سړی بیمار دی، په هسپتال کې پروت دی یا کور کې پروت دی، دغه دا اوس نه کېږي چې ځان له دوایانې راوړي او نه هغه په دوایانو پوهېږي. یا تا ته پته ده که زه دله پیسې ورکړم، نو دې دومره ښه تصرف په دې پیسو کې نشي کولی، او کېدای شي دا پیسې د ده نه ګډې وړې شي. نو دغه ټیم کې ته دله دا خدمت کولی شي چې په دې ورته دوایانې والي او په دې ورته علاج وکړي. دا دو حالات به استثنایی. والله اعلم.